arterial septal defect. په پښتو ژبه کې ورته موږ وایو چې په زړه کې سوری دی. نن سبا چې کوم د ډېره کامن ډس آرډر ده، تقریبا په سلو کې چې کوم د 15 شپږو ماشومان ته چې کوم ده د دې بیمارۍ چې کوم ده شکار دي. سپټل ډیفیکټ ویل کېږي څه ته؟ هغه کنډیشن چې پای کې د زړه چې کوم یعنی هغه کنډیشن چې پای کې په زړه کې سوری کریټ کېږي، دغه کنډیشن ته ویل کېږي هارت سپټل ډیفیکټ. سوری چېرته کریټ کېږي؟ سوری ګوره زموږ سره د زړه نه څلور چمبر دي د زړه. دا چمبر د یو بل نه سیپریټ شوي دي د یو وال په ترو باندې چې کوم ته ویل کېږي سپټم وال. کله نا کله داسې چل وشي چې په امبرایونیک سټیج چې کله ماشوم لا نه پیدا شوی، نو په هغه ټایم کې زموږ سره د دې سپټم وال په دې کې یو ورکوټه شانتي سوری، یعنې دا په هغه ټایم کې نه ډیولپ شوی. نو په دې کې یو ورکوټه شانتي سوری چې هغه د زموږ سره ډیولپ کېږي د یو سیل هغې ته انډوکارډیل سیل ورته ویل کېږي. دغه سپټم وال اصل کې د هغې نه ډیولپ کېږي، دغه سیل ډیوایډ کېږي، د دې نه بیا ټیشو جوړ شي. خو په امبرایونیک سټیج کې دغه کولا وي، دغه کولاو څه کې ته ویل کېږي فورمین اویول. دغې په ترو باندې چې کوم امبلیکل آرټري ورته ویل کېږي، دغې په ترو باندې دغه ماشوم ته د مور غږی نه رادننه کېږي، بیا دغه فورمین اویول په ترو باندې بهر ته وځي او بیا وجود ته میلاویږي. نو کله نه کله داسې چل وشي چې دغه پراپر د ډیولپمنټ ونه شي د دغه سپټم وال، دغه کولاو پاتې شي. چې کولاو پاتې شي دغه کنډیشن ته ویل کېږي هارت سپټل ډیفیکټ. د دې بیا دوه ټایپ دي، یو ASD دغې ته آرټریل سپټل ډیفیکټ ویل کېږي، بل VSD د وینټریکولر سپټل ډیفیکټ ورته ویل کېږي. دواړه تقریبا یو شانتي بیماري دي، خو په دې آرټریل سپټل ډیفیکټ کې داسې چل وشي چې دا آرټري چې کوم وال دا کولاو پاتې شي، چې کوم دوه آرټري د یو بل نه سیپریټ شي هغې ته آرټریل سپټم وال ورته ویل کېږي. نو هغې کې هغه کوم سوری چې دی هغه کولاو پاتې شي. چې کولاو پاتې شي نو بیا اینه ډایرکټلي هغه ډي اکسیجنیټډ بلډ چې کوم د سوپیریور او د انفیریور وینا کې ونه آرټریم ته راځي یا ایوریکل ته، نو هغه ډایرکټلي بیا ځي هغه لیفټ ایوریکل ته. نو چونکې په لیفټ ایوریکل کې خو اکسیجنیټډ بلډ دا ډي اکسیجنیټډ بلډ ته انټر شي، دغې د وجې دا مسله کاس کېږي. دلته تاسو ګورئ په دې سوري کې د زړه دا پکچر ما تاسو ته شو کړی دی چې په دې کې دلته زموږ سره وګورئ د زړه د برني چمبر ته وګوره که نه، په دې کې زموږ سره دغه وال ته ویل کېږي سپټم وال چې کوم ته دواړه چمبر د یو بل نه جدا کړي. په دې کې که تاسو په دې تصویر کې وګورئ نو په دې کې زموږ سره سوری شان یعنې دا صحیح بند شوی نه دی، دا وال سوری پکې هلته جوړ شوی دی، دغې ته ویل کېږي سپټل ډیفیکټ. د دې کازز څه دي؟ اصل کې د دې چې کوم مین کازز دی هغه جینیټک ریزن دی د دې، یعنې د چا په جینس کې چې دا انفارمیشن پراته چې د دې ماشوم چې کوم دیوال د زړه چې کوم دیوار دی دا به پراپر د دې ډیولپمنټ نه کېږي، نو بس دا بیا زموږ سره کولاو پاتې کېږي. نو جینیټک ریزن چې کوم دی د دې چې کوم مین ریزن دی هغه جینیټک دی. چې د چا په خاندان کې دا مسله روانې نو هغې ته چانس شته چې دا د دوی په خاندان کې چې کوم ماشوم پیدا کېږي کېدای شي چې هغې ته هم وشي، چانس شته. دغه شان څه خلک دا دعوه لري چې څوک الټراساونډ وکړي، یعنې چا په دغه کې چې ماشوم او هغه الټراساونډ وکړي د هغې د وجې نه هم چانس شته چې دا بیماري هغې ته کاشي شي. د دې ټریټمنټ څه دی؟ سمټم د دې څه دي؟ علامات د دې څه دي؟ چې کوم کامن علامات چې د دې هغه ساه لنډه لنډه کېدل، ایریګولر کارډیک ریدمز ورته ویل کېږي، لکه د زړه رفتار چې کوم دی دا به یې ګډوډي چې کوم ته کارډیک ریتمیا ویل کېږي، یعنې کله به سیوا کېږي کله به کمیږي، ټیکي کارډ یا بریډي کارډ ورته په میډیکل زبان کې ویل کېږي چې د زړه رفتار به یا سیوا کېږي یا به کمیږي. دغه شان د زړه پمپ یې کمزوری، دغه شان پلمنري هایپرټنشن هم کاس کېدای شي. پلمنري هایپرټنشن داسې کاس کېدای شي چې کله تاسو په دې تصویر کې زه تاسو ته بیا ښیم ګوره کله چې بلډ راځي که نه په د رایټ آرټري ته چې کله بلډ انټر کېږي نو دا بلډ ډي اکسیجنیټډ وي. ډي اکسیجنیټډ مطلب د دې سره اکسیجن نه وي میلاو شوی. چې کله په دې کې سوری که نه بیا داسې چل وشي چې د دې رایټ آرټري هم نه ده چې کوم لیفټ آرټري هم ده، نو په دې کې صفا ویني اکسیجنیټډ بلډ وي. دغه اکسیجنیټډ بلډ د سوري په تور باندې د رایټ آرټري هم ته راتللی چې په کوم کې سقا ویني نو هغه بېرته دوباره وینټریکل ته لاړ شي، بیا د پلمنري آرټري په تور باندې هغه بیا پړپوسانو ته لاړ شي. نو په پړپوسانو کې چې کوم کیپیلریز دي چونکې پای کې اکسیجن هم پکې او ورسره کاربن ډای اکساید هم پکې، نو دغه دواړه اکسیجنیټډ ډي اکسیجنیټډ بلډز ته مکس لاړ شي، نو پارشل پریشر بیا داسې وایي نو هلته هغه چې کوم آرټریز دي هغه خرابوي، بیا د پلمنري چې کوم سوري کیپیلریز دي نو هغه بیا ډیمیج کوي. دغې ته پلمنري هایپرټنشن ویل کېږي. د لنګز چې کوم ډیزیز دي هغه هم کاس کوي. د دې دغه کازز دي چې کله د دې سیویر کیس کې بیا زموږ سره د ماشوم چې کوم کله د هغه بلو کېږي ځکه چې زموږ سره اکسیجنیټډ بلډ
سپلای ورته کم شي وجود ته د هغې د وجود نظم سره د ماشوم چې کوم کلر دی هغه به بلو شي. دغه شان ساه لنډه لنډه کېدل، سویټینګ راتلل، د خوراک په دوران کې خوله راتلل، دغه شان خوب ډسټرب کېدل یا ماشوم له خوب نه ورتلل یا ماشوم به په دې کنډیشن کې زیات ژاړي. موږ به په کور کې څنګه د دې معلومو چې دې ماشوم ته دا بیماري ده. یو خو ګور د دې سره که سورې بیخي ورکوټي د هغې بیا سمټم نه وي، که موډریټ نو بیا هم د ساده پورې سمټم په ماشومانو کې ښکاره کېږي، او که بیخي غټي نو بیا خو زیات سمټم چې کوم د دې پیر کېږي. کامن سمټم به موږ ته به څنګه پته لګي چې ماشوم چې کله خوراک کوي نو د خوراک په دوران کې به په ماشوم باندې خوله راځي. دویم ساه به لنډه لنډه کېږي، کله چې دا ماشوم اوده یا یخي دا به ساه په تکلیف باندې وي، لکه مشرانو ته بیا پته لګي چې دې کس ته د ساه کې دشواري راځي. بیا پکار ده چې هغې له ایکو وکړي یا ECG ورله وکړی شي یا چست ایکس رې ولې وکړی شي چې پای کې بیا د هغې معلوم شي چې یا واقعي دې ته ASD ده یا ورته VSd ده، ځکه چې په وخت دا معلوم شي بیا وروسته دې مسایل جوړېږي، لکه که دې علاج ونی شي په وخت باندې نو د هغې نه بیا زموږ سره د دې ماشوم ګروت چې کوم دی په هغې باندې افیکټ غورځېدی شي. دغه شان نور چې کوم ارګن دي د هغې په ډیولپمنټ باندې هم اثر پرېښودی شي، لکه کمپلیکیشن دې ته راتلی شي، لکه لیور فیلور شو، کډني فیلور، دا ورته هم کاس کېدی شي، ځکه چې په دغه ټایم کې د ماشوم دا ارګن غټېږي چې ماشوم ګروت سټنټ شي، د هغې د وجې نه په دې ارګن باندې هم اثر ورزیږي چې په وخت علاج وشي نو بهتره خبره. نو دا چې کوم دی د دې کامن سمټم دي چې کوم موږ په کور کې هم معلومولی شو. دغه شان کولی موږ په زړه لاس کېږو نو د زړه رفتار به چې کوم دی سی وای. نارملي د ماشومانو د زړه رفتار الریډي د اډلټ نه هسې هم سی وای، خو بیا هم معلومېدی شي چې د زړه رفتار ډېر زیات سیوا دی، د زړه پمپ یې کمزوری، د هغې هم پته لګي. د دې نه علاوه د ماشوم چې کوم کلر دی دا هم بلو کېدی شي، زیات تر شونډې، او دغه شان سترګې چې کوم دی دی ابي کېدی شي، د سترګې دا خواګانې نه دی زیاتر ابي کېدی شي. دغه شان کې په وجود کې پړسوب راغلی، دا هم یو غټ کاز دی، سمټم دی پړسوب راتلی، یعنې وجود پړسېده یا پړپوسان پړسېده، زیاتر لاس او خپې پړسېده، دا هم یو غټ سمټم دی. ټریټمنټ د دې څه دي؟ ستړی د چې کله چا ماشوم ته دا مسلې د هغې به علاج څنګه کېږي؟ څه ماشومان داسې چې پای کې د په غټ ایج کې چې کوم دی راښکاره شي، ځکه چې د هغې هغه ASD یا VSd چې کومي سورۍ هغه ورکوټی په لاوله کې، چې کله ماشوم ورکوټی نو سورۍ هم ورکوټی، نو وجود یې دونه نه متاثره کېږي، او چې کله دا ماشوم غټېږي نو د زړه ورسره هم غټېږي، نو هغه سورۍ ورسره هم غټېږي. چې سورۍ غټېږي نو بیا هلته هغه وینه زیاته شي، یعنې ډي اکسیجنېټډ بلډ زړه ته زیات ځي، هغه چیمبر ته د اکسیجنېټډ بلډ سره میلاوي، وجود له بیا نقصان زیات ورکوي، نو بیا یې پای کې سمټم ښکاره شي، زیات سمټم چې کوم دی په وروستني سټیجونو کې ښکاره شي. بیا د دې ټریټمنټ څه دی؟ یوه په دې کې دا خبر ده چې د دې ASD یا د دې VSd ټریټمنټ چې کوم دی دا په دوايانو باندې نه کېږي، لکه کامن میډیسن چې دې له ورکړی کېږي د بلډ پریشر دوايي به ورکړی کېږي، ځکه چې بلډ پریشر به سیوای، کاربن ډای اکساید او اکسیجن چې کله په بلډ کې سیوای نو پارشل پریشر به د هغې په آرټریز او په کیپیلري کې بیا سیوای، ځکه چې دواړه به یو میکس وي که نه، چې میکس وي د هغې د وجې نه به زموږ سره د وینې د باف سیوای. صحیح ده. نو د هغې دپاره به دوایي ورکوي، نایټروګلایسرین ورکولی شي، دغه شان ته ورکولی شي، ډیوکسین ورکولی شي، دغه شان د وجود که پړسوب راغلی نو پیوروسیمایډ ورکولی شي، وارپرین ورکولی شي. صحیح ده. دغه شان انرپریل ورکولی شي، لایزینوپریل ورکولی شي. دا زموږ سره کامن میډیسن دي چې کوم د زړه دپاره استعمالېږي. دغه شان ته زموږ سره بیټا بلاکر ورکولی شي، چې کوم زموږ سره دا کیلشیم چې نه دي بلاک شي د زړه هغه رفتار ورسره برابر شي، خو دا صرف د هارټ فنکشن امپروو کوي یا بلډ پریشر دغه کوي یا د بلډ کلټینګ نه بچ کوي، چې چېرته بلډ کلټینګ ونه شي، ځکه چې بلډ پریشر سیوای نو د بلډ کلټینګ چانس هم په دې کې بیا سیوای. د هغې نه د بچولو لپاره د دوایانې ورکړی کېږي، خو دا یې ټریټمنټ نه دی. ټریټمنټ باندې کېږي چې دا سورۍ کلوز شي، د هغې دپاره زموږ سره سرجري کېږي، یو اوپن هارټ سرجري نن سبا کېږي، یو نان اوپن هارټ سرجري هم کېږي. په اوپن هارټ سرجري کې زموږ سره یو نریشن ډیوایس هغه په جرک کې ورکړي، بیا ورته دغه شان ګوري لکه څنګه چې انجیوپلاسټي، او د زړه چې کوم دغه دی د سمټم والی دا سټریچ کړي، او چې نان اوپن هارټ سرجري بیا هله کېږي چې کله دا سورۍ غټي پای کې سټیل وکړي، پای کې زړه راکټ کړي، د کوم چیسټ چې دی دا ولې په منځ وري وي، د هغې نه په زړه راکولاو کړي، چې کوم سټرنم هډوکي دي دا ترې رالرې کړي، ځکه چې زړه د سټرنم نه لاندې موجود دی، داسې چې بار ته راوباسي نو داسې ډایرکټي نه شي راویستی، ولې به ترې هغه سټرنم هډوکي چې کوم دی سټرنم د وربز دا به ترې رالې کوي، دا بیا چې کله رالرې کړي زړه به ترې راوباسي، بیا به ځان دغه ته ورسوي چې کوم مایوکارډیم لیر دی هغې ته به ځان ورسوي، نو بیا که VSd یا ASD